مولاي صل وسلم دائما أبدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بسم الله الرحمن الرحیم. دا اصطلاحات بیان شروع دی. په اصطلاحاتو کی ساکن دی. ساکن وہ حرف ہے جس پر حرکت نہ ہو. ساکن آغی حرف توئی چپائی حرکت نوی لکه الحمد کی لام دی نو پدی باندی زبر زیر پیش یعنی حرکت نشتا نو دیتا لام تا ساکن وی او په لام باندې چې دا کم عدم حرکت تی یعنی حرکت پی نشتا نو دیتا سکون او جزم وی. مشدد وہ حرف ہے جس پر تشدید ہو. پا کم حرف باندې چې تشدید یعنی شد راغلی وی نو آغی حرف تا مشدد وی لکه ربل پدې ځای کې با باندې شد دی نو دې شد ته تشدید وی او با ته مشدد حرف وی. حرف علت 3 ہے. حرف علت دا 3 دی. واو الف یا مجموعہ ان کا وائے ہے. دا حرف علت مجموعہ چې دا نو دا وائے دا. صیغہ لفظ کو اسم نام کو فعل کام کو کہتے ہیں. صیغہ لفظ توئی پا علم الصرف پا جبہ کی او اسم چی دی دا نوم توی او فعل چی دی نو دا کار توی. زمانہ وقت کا نام ہے او زمانہ چی دا دا وقت نوم دی اور وقت 3 ہے او وقتون چی دی نو دا 3 دی. ماضی گزرا ہوا. ماضی چی دی نو دا تیر شوی زمانی توی. حال موجودہ او حال چی دی نو دا موجودہ زمانی توی. او مستقبل آنے والا. مستقبل چدین اور راتلون کے زمانے توئی. فعل ماضی اس فعل کو کہتے ہیں جو گزرا ہوا زمانہ بتائے. فعل ماضی دا اغا فعل توئی چ اغا تیر شوی زمانہ اخی. جیسے ضربا اس ایک مرد نے مارا گزری ہوئی زمانہ میں. اغا یو کس وخلو کڑل پا تیر شوی زمانہ کی نو ضربا چدین دا تیر زمانی بارکی خبر کئی پدی وجہ ضربہ چی دینو دیتا ہوئی فعل ماضی. ماضی کا آخر ہمیشہ مفتوح ہوتا ہے اور ماضی پا آخر کے ہمیشہ حرف مفتوح وی یعنی پا آغی باندی زبر وی لکہ ضربہ کی آخر با دی او پا با باندی زبر دی نو باتا مفتوح ہوئی. فعل مضارع اس فعل کو کہتے ہیں جو زمان موجودہ یا آئندہ بتائے. اور فعل مضارع چی دی نو دا اغا فعل توی چی زمانہ موجودہ یا آئندہ خی. فعل مضارع چی دی نو پدی دا اغا فعل دی چی پدی کی 2 زمانی راغلی. یو پا کی موجودہ زمانی یو بل پا کی آئندہ زمانی راتلون کی نو دی کل موجودہ زمانہ خی کل آئندہ زمانہ خی. نو فعل مضارع چی دی دا اغا فعل دی چی دا زمانہ موجودہ یا آئندہ دا اخی. جیسے یضربو مارتا ہے یا مارے گا وہ ایک مرد زمان موجودہ یا آئندہ میں. وخل کئی یا وہ کی آغا یو کس پا زمانہ موجودہ کی یا پا آئندہ کی. مضارع کا آخر مضموم ہوتا ہے. دا مضارع پا آخر کی چکم حرف راغلی وی نو آغا مضموم وی یعنی پا آغی باندے ضموی. جیسے یضربو لکہ یضربو دی نو پا آدھی کے آخر کے با راغلی دی او با باندے ضمدہ نو با مضموم دی پیش والا حرف دی. امر اس فعل کو کہتے ہیں جس میں کسی کام کا حکم دیا جائے. امر چی دی نو دا اغا فعل توی چی پا دی کی دا یو کار حکم شوی
د کم فعل په ذریعه باندې چې د یو کار حکم شوی نو هغه ته امر وي، لکه اضرب تو مار، تو وخل اوکا، نو د اضرب په ذریعه باندې د ضرب او د وخلو حکم شو، په دی وجہ اضرب ته امر وي۔ نہیں اس فعل کو کہتے ہیں، نہیں هغه فعل ته وی جس میں کسی کام سے روکا جائے چې په هغه کې د یو کار نه منع شي، جیسے لا تضرب تو مت مار، تو وخل مکوه، نو لا تضرب داسې یو فعل دی چې په دې کې د وخلو نه منع شوه، په دې وجه دې ته نهی وی۔ اثبات یا مثبت فعل کے ہونے کو کہتے ہیں، چې په کم ځای کې دا ذکر وي چې کار شوی دی نو دی کلام تبا مثبت کلام وی، او د کار دا کېدل چې بیان شوی دی نو دی ته اثبات وی، نو اثبات او مثبت چې دی د کار کېدو ته وی۔ جیسے ضربا اس نے مارا، یضرب وہ مارتا ہے، هغه وخل وکړل یا هغه وخل کوي، په دې دواړو صورتونو کې د کار د کېدو ذکر دی چې کار شوی دی یا کار کیږي۔ نفی منفی فعل کے نہ ہونے کو کہتے ہیں، په کم ځای کې چې کلام کې دا ذکر شوی چې کار نه دی شوی یا کار نه کیږي، د کار د نه کېدو ذکر چې شوی نو دې ته نفی یا منفی وي۔ جیسے ما ضربه اس نے نہیں مارا، هغه وخلو نه کړل، لا یضرب وہ نہیں مارتا ہے، هغه وخل نه کوي، نو ما ضربه دا منفی کلام دی، په دې کې د کار د نه کېدو ذکر دی۔ دغه شان لا یضربو دا منفی کلام دی۔ فاعل کام کرنے والے کو کہتے ہیں، فاعل کارکون کی ته وی، چې څوک کار کوي هغه ته فاعل وی۔ مفعول جس پر کام کیا جائے، چې په چا باندې کار وکړي شي نو هغه ته مفعول وی۔ جیسے ضرب زید عمرن، زید لگی شو عمر اوخلو، مارا زید نے عمر کو، زید لگی شو عمر اوخو، نو دلته وخلو والا چې دی نو هغه زید دی، نو دا فاعل دی، او چې چا باندې دا کار واقع شوی دی نو هغه عمر دی، دته مفعول وی، دی وخل شوی دی مفعول دی، چې چا وخل دی نو هغه فاعل دی زید۔ اس میں ضرب فعل ہے، پدی کے ضرب فعل دی، زید فاعل ہے او پدی کے زید فاعل دی، عمرن مفعول ہے او عمر چدین پدی کی